سعید ابن جبیر رحمت الله علیه دا یو تابعی دی ډیر لوی عالم دی دوی که ما ته پته ولګي چې زما یو ګاونډي مړ شو ګاونډي مې دی مړ شو او ما ته پته ولګېدله چې په ده حج فرض و ده نه دی کړی نو زه په ده مونځ د جنازې نه کوم زه به په جنازه کې نه شریکېږم که ما ته علم و اگر چې زما ګاونډي مړ دی په دیوال خو چې په ده حج فرض و ده نه دی کړی نو زه پې کم از کم مونځ د جنازې نه کوم زه په جنازه نه ودرېږم چې حج پې فرض و د حج ونه کو ډېر شی مالداران په خپلو سترګو م ولیدل وم کتل چې د دنیا نه لاړل او په لکونو پیسې ترې پاتې شوې او حج یې ونه کړو یوه لویه سیمه قبر ته ووړله په یو لوی رکن کې انختي و او قبر ته لاړل څه جواب به نن الله له ورکوي چې الله ترېنه تپوس وکړي چې د اسلام 15 ستنې وې هغې کې یو حج و دا حج په تا فرض دا حج تا ولې نه و کړی نن به څه جواب ورکوي حج یو درون رکن دی د دین اسلام دا ډیر ښکلی رکن دی نبی علیہ السلام فرمای وی 3 کسان د الله میلمانه ښه 3 کسان د الله میلمانه یو پاغي کې غازی دی غازی چې بنده جهاد ل روان شي دا د الله میلمه دی ښه دا د الله میلمه دی دی چې روان شي جهاد لدی دی ګړه تصور کې دا کوي چې زه د چا میلمه یم مونږ څومره خوشحالېږو نن زه د پلانکي میلمه یم نن د پلانکي مولي صاحب میلمه یم نه غازی چې جهاد ل روان شي دی د الله میلمه دی او حاجی چې حج ل روان شي نو دی د الله میلمه شي او عمرې والا چې عمرې ل روان شي نو دا د الله میلمانه شي دا 3 تنه د الله میلمانه یو غازی دی یو حج کوونکی دی یو عمره کوونکی دی دا 3 واړه د الله میلمانه ښه دی وجې نه مونږ ډېر ټولو ملګرو ته وایو چې حج له لاړ شي عمرې له لاړ شي چې مدینه منوره کې ژوند کوئ مونږ د الله میلمانه یو غټ خیال کوئ ښه هلته به دا نه وایي دا څیز مې خوښ دی دا مې نه دی خوښه هلته مونږ د چا میلمانه یو ښه مونږ د الله میلمانه یو حاجیان چې د ایرپورټ نه روان شي او احرامونه وتړي او روان شي بس دی د الله میلمانه شي په لار څومره بختوري چې سړی د الله میلمه لکه دا تصوري چې زه د الله میلمه یم او تاسو ته پته ده چې میلمه په څه خوشحالیږي میزبان دا کوشش کوي چې کله میلمه راشي دې څه نه څه څیز داسې ګوري چې په هغې دا میلمه خوشحاله شي چې ما نه دی خفه لاړ نه شي نو د الله میلمستیا دا ده چې حاجیان وایي الله مونږ وبخه نو بس مونږ به خوشحاله روپه شو چې مونږ وبخي تاسو به د حسین احمد مدني رحمت الله علیه نوم اورېدلی وي ښه ډېر لوی عالم تیر شوی دی ښه چې کله به دا میاشتې رالې دا د حج میاشتې شروع دي ښه بعضې حاجیان لاړلو او بعضې روان دي د چا ته چې څه مشکلات دي الله دې حل کړي حاجیانو ته څه کال لږ مشکلات دي دعا ورته کوئ چې الله یې حل کړي او ای خدای مونږ ورسره هم داسې غیبانه روان کې خدایه مونږ هم پړه ارمان دی حسین احمد مدني رحمت الله علیه چې به دا ورځې شروع شوې د حج ده نو چې حاجیان به لاړل که نه نو د شپې به وله خوب نه ورته راپا بسې چا به ورته وي حضرت ته څه کوې اوس په حاجیان د بیت الله په خوا کې اوس په عرفات ته تلي اوس په سلام پیش کوي که نه زه دلته ملاس یم او حاجیان به د مقام ابراهیم خوا ته مونځ لکه څه حاجیان تلي دي که نه نو سړی وایي خدایه اوس په حاجیان د بیت الله په خوا کې چېرته د مانځه تیارې به کوي او په بیت الله کې به مونځ کوي خدایه په مسجد حرام کې به مونځ کوي نو د شپې به راپاڅېده نو په ژړا به شو او دا حاجیان چې به تلل که نه نو دی به ورسره د سفر دی به ورسره ووت په جلب کې لکه پخوا به خلق سمندري جهازونو کې تو دی به ورسره د سمندر د غاړې پورې لاړ او بیا به ترې وپس شو خو دا ورځې به یې ټولې په ژړا تېرولې نو حسین احمد مدني رحمت الله علیه وایي یو ورځ مې هغه ژړا الله ته قبوله شوله دا قبولیت غواړي ښه دا مال نه غواړي ډېر شي جزانان ورشئ چا 100 پیرې حج وکړو چا 10 پیرې حج وکړو بس خدای دې مونږ وغواړي نو خدای دې مونږ میلمانه کړي بس حسین احمد مدني رحمت الله علیه وایي هغه ژړا مې الله قبوله کړله چې بوی وستمه چې بوی وستمه نو دومره یې ژړلي وو که نه الله یې هغه ژړا داسې قبوله کړله چې مدینې منورې ته لاړو نو الله ولا په مسجد نبوي کې د درس توفیق ورکو چې په کومه مسلمه نبی علیه السلام ناسو
پاغي باندې کېناستو او 13 کاله په مدینه منوره کې د احادیثو درس کو. 13 کاله خدای ورلا 13 کاله ژوند په مدینه منوره کې ورته. نو اوس مونږ وایو حسین احمدی مدني. دته دا مدني ولې وایي؟ دی پیدا شویم په انډیا کې دی، نن دپنم په انډیا کې دی، هندوستان کې، نه په مدینه منوره کې پیدا شوی دی او خلق ورته مدني وایي. مدني ورته ځکه وایي چې د جانان د کلي نوم مدینه منوره دی، نو د جانان په کلي کې د جانان په جومات کې 13 کاله د احادیثو درس ورکړی دی. نن چې څوک نوم وانه لیکه نه او تش درته ووایي چې مدني، نو دا حسین احمد یادوي. دا حسین احمدی مدني دی. چې مدني نوم ذکر شي نو د دې نه مراد به حسین احمدی مدني. هغه وی ما به د حج په ورځو کې جړل. نو دا د حج ورځې دي، نه که پیسې نشته نو جړه خو راځي که نه. جړل یې خود پټ پټ الله ته شو که نه چې خدایا دا به دا مالدار حجونه کوي، ما سره پیسې نشته چې زما نصیب به نه لږ، زه به عمر لبس د حاجیانو ته زیرېږم او خیرالې له به ولزمه. او چې کله د سره حاجي میلاویږي چې ځي که نه سراله وله ورکه ووایي ته د چا میلمه هو، زما د طرفه د 50 روپۍ والا، 100 والا، 1000 والا، پیزار به دله زه والم. هلته به ته یوه نری جوړه استعمالی به دله زه والم. دا به زما د طرف نه واله، ته د الله میلمه او د جانان کلي ته روانې، دا جوړه مې هلته اوسه، دا خو به حاضري ولګي هلته، ته لاړ شه. د حاجیانو سره ډېره مینه کوئ، دې وخت کې ډېره جړا کوئ. ابراهیم علیه السلام چې کله بیت الله جوړ کو نو الله ورته وی ادرېږه، وی ادرېږه او اعلان خلقو ته وکړه، واذن فی الناس بالحج، وی خلقو ته اعلان وکړه. دغه ورته وی ابراهیم علیه السلام وی زما د آواز به خلق ووري. رب العالمین ورته وی اعلان پتا دی او رسول پما دی، زه ته اعلان وکړو. ابراهیم علیه السلام مقام ابراهیم خواته ودرېد. یا قبیس یو غر دی هغې ته بره وختو، ولاړ دی او اعلان کوي. خوشې ځای دی هغې وخت کې اعلان کوي ابراهیم علیه السلام وی ای خلق الله یو کور جوړ کو چې بیت الله دی او په تاسو یې د دې حج فرض کړی دی او راځئ د دې حج وکئ. ابراهیم علیه السلام دا اعلان وکړو. الله تبارک وتعالی هغه اعلان خلقو ته ورسو چې کم حاضر هغې ته ورسو، چې کم حاضر نو علما وایي په تور د معجزې الله دا ټولو خلقو ته ورسو. د چا په نصیب کې چې حج و که نه د قیامته پورې الله هغې ته د آواز ورسو. نو هغې په هغه ټایم کې وی لبیک اللهم لبیک. دا اوس چې مونږ حج له روان یو تلبیه وایو که نه، دا چې هغه آواز چا ته رسېدلی دی که نه، نو د هغې وخت کې ویلي لبیک اللهم لبیک. نو دا یې هغې وخت کې ووی. نو دا لبیک چې چا په هغې وخت کې ویلی دی الله به په هغوی حج کوي. الله به هغوی حج له بوځه، الله مونږ هم دې حج له بوځه. دا لبیک د ابراهیم علیه السلام په جواب کې ویلی شوی و. اوس چې خلق روان شي وی تلبیه شروع کا لبیک اللهم لبیک لا شریک لک لبیک. بختور دی چې په جبو د تلبیه اوازونه د کوره روان شي او حج له روان شي. دا بیت الله د ډېر وخت نه و. دا کور الله د ډېر وخت نه مخکې مقرر کړی و. آدم علیه السلام چې کله راغی او د بیت الله طواف یې وکړو. په انبیاو کې ډومبی طواف آدم علیه السلام کړی. چې آدم علیه السلام طواف وکړو نو جبریل امین ورته وی آدمه ستانه 80,000 کاله مخکې ملایکو د دې طواف کړی دی. 80,000 کاله مخکې ملایکو د دې طواف کړی دی. آدم علیه السلام طواف وکړو د بیت الله نه. انبیاو به طواف کو د بیت الله. دا هغه کور دی چې دی نه غیر چاپیره انبیا ګرځېدلي دي، دی نه غیر چاپیره انبیاو طواف کړی دی. ډېر قیمتي ځای دی. ښکلې ورځې د حج شروع دي. الحج اشهر معلومات. د حج ورځې شروع دي او حاجیان څوک تلي دي او څوک روان دي. الله دې مونږ حج له بوځي. بس مالک ابن دینار رحمت الله علیه وی زه ډېر حیران یم. بس بعضې حاجیان یې حج له رواني که نه چې ځینو میخه به والی او پلانکي ورځ به راځمه بیا به خیرات وکړئ، پریرې به راته ولګوئ. مړه پرېږده سړی دا ته چېرته روان یو، دا ته کوې څه؟ داسې لاړ شه حج له چې څوک خبر هم نه چې حاجي صاحب چېرته تللی دی. پرېږده وه پریرې به راوړئ، میخه به لاله کوئ، خلک به خبر کوي حاجي صاحب را راو. زه هم حاجي صاحب حج له لاړ شو.
خیر دی که زه نظم پتا الله رحم کړی بس ته به الله قبول کړی خو ما سره کینه چې زه د حج فلسفه باندې پوه کړم نو بیا لاړ شه چل خو به درته وښیمه د حج که نه طریقه خو به درته د حج وښیمه که نه چې ته د کوره سفر شروع کوي دا به ته په څه نیت روانېږي نو ما نه خو زده که نه خیر دی ته یوازې لاړ شه ما له بل ته دعا وغواړې خو زه به درته د حج طریقه وښیم مالک ابن دینار رحمت الله علیه وی د ګرمۍ موسم و سخته ګرمي وه وی د کوره راووتلمه یو معذور کس مې ولید په خپو معذورو او داسې تولندو باندې روان خپو باندې روغ نه و داسې په تولندو روان ما ورته چې څه کوې مالک ابن دینار رحمت الله علیه ما ته وی چې حج له روان یم وایي حج له ځې دې سختې ګرمۍ ته وګوره په خپو معذور په تولندو روانې هغې معذور ته وی چې راځه ما سره لږه دمه وکړه چې اوبه به در باندې وکړمه او بیا به ځې ما ته یې وی چې ما ته سفر ډېر اوږد دی او معذوره یم هسې نه چې لیټ شم او ورځو له ونه رسم د کعبې طواف رانه پوت شي کعبه ونینم نو ما پرېږده زه زر ځم ما ورته وی چې بل کار به وکړو زه به درله د سورلۍ انتظام وکړم که دمه به وکړي او زه به درله د سورلۍ انتظام وکړم نو په سورلۍ به سور دی حج له لاړ شي ما ته ډېره عجیبه خبره وکړله مالک ابن دینار رحمت الله علیه وی حیران یې کړم حیران ما ته وی مالک ابن دیناره یو تپوس ترنه وکړم ما وی وکړه وی چې د چا نه مالک خفه شوی که نه یو سړی دی او د ده مالک یې هغه د ده نه خفه شوی او دا کس ځي خپل مالک رضا کوي نو دی چې پیاده لاړ شي او دا مالک یې ویني نو خوشحاله به شي که نه دی په سورلی سور لاړ شي او کوز شي نو مالک پتې خوشحاله شي چې مالک د سړي نه خپی چې ستا نه یو سړی خپی او ته له په سره غرمه کې ورسې او پیاده روانې او په خولې در باندې راغلی ته هغه ته وایي زه راغلی ما سره روغه وکړه نو چې ته د ګاډي نه کوز شي به وایي ځه سړیه مړه ځه نو مالک ابن دینار رحمت الله علیه ما ته وی چې سړی د مالک رضایي له ځي نو سور به ښي که پیاده به ښي مې چې پیاده به ښي وی چې زما نه مالک خفه دی ښه د کعبې مالک رانه خفه دی چې رب دی هغه زما مالک دی ما پرېږده زه د مالک رضایي له روان یم پرې مې ده چې داسې به دې توغندو ورسمه او داسې به دې ټوپونو ورسمه او د کعبې ویښ له ورشم نو ما ته به مالک وګوري دې حالت ته نو ما نه به مالک رضا شي ما پرېږده زه سور نه ځم ښه شاید چې سور لاړ شمه او هلته رانه مالک خفه پاتې شي زه هم حاجیانو د چا داخلي چې شوي دي شکر وباسئ او چاته مه وایئ چې دا راوړه دا راوړه خیرات هېڅ ضرورت نشته وایي زه ځان له د پریشانۍ سره مې مخ دی د مالک رضا له روان یم چې مالک به رانه رضا شي او که نه څه حال دی چې مالک به رضا شي زه خو مالک رضا کوم هسې نه چې لاړ شمه په لکونو پیسې ولګوم او مالک رضا نه شي نو حاجیان چې روان دي دا د مالک رضایي له ځای ډېر بختور نه وي مونږ د دې ځای نه ګاډي ته خو زما پلان کې دوست رانه خفه دی هغه رضا کوم او حاجي صاحب چې جاس ته خیږي احرام وتړي جامې لرکي او سر سرتور کړي داسې سرتور سر روانې وی ربه ستا رضا کېدو له در روان یم ما نه به رضا کېږي ربه رضایې له در روان مالک ابن دینار رحمت الله علیه په هغې کال زه حج له لاړم چې لاړم او خلکو شیطانان وویشتل که نه نو یو ځای کې داسې ګڼه وه خلک را جمع شوی و ما خلکو ته وی چې دا څه دي وی چې دلته یو نوجوان دعا کوي دا خلک یې حیران کړی دی خلک ورته راټوله شوی دی وی چې لاړم هغه قمازور و ښه په کال حج له تللی وه زه م ورغلمه وی لاس یې اوچت کړی دی وی چې ربه زه شکر وباسم ربه زه خوشحاله یم ما کعبه ولیدله ښه وی چې ربه ما د کعبې خلاف ونیو ښه ربه ما مقام ابراهیم ولیدو ربه ما عرفات ولیدو ما مزدلفه ولیدله ربه ما شیطانان وویشتل ربه خو ربه ټولو خلکو شیطانان وویشتل ربه اوس د قربانۍ ټیم دی خلک به قرباني کوي خلقو به اوس څاروي حلالوي ربه او تا ته علم دی ربه چې ما سره د قربانۍ څاروي نشته دی ښه زه خو دا یم چې دا دقه یمه دا کم چې ښکارم ربه ما سره خو قرباني نشته او دې خلکو قرباني به اوس حلالوي ربه ما سره قرباني نشته دی که ته راځئ ربه مانه نو زه دا خپل وجود په قربانۍ کې تا ته پیش کوم ربه دا قبول کې بس زما قصه ختمه ده وایي ما ورته کتل چې په هغه ځای کلمه شهادت وی وفات شو په هغه ځای وفات شو بس چې حج له لاړ بیا رانغی ښه رب سره یې روغه وکړله خپل ځان یې په قربانۍ کې پیش کو بس په هغه ځای ترې نه سوختله قیصه ختم
خلق دسی حج کوي حج دی توای حج دی توای کم کس چې په حالت د حج کې وفات شي کم کس چې په حالت د حج کې وفات شي دی چې د قیامت په ورځ ودرېږي دی به تلبیه وي او د الله په دربار کې به ولاړ د الله په دربار کې مونږ وایو خدایه هر څنګه هلته خوشحاله یو ربه مونږ حج له بوسي حدیث مبارک کې راځي وي یو صحابي و نبی کریم صلی الله علیه وسلم خواته د عرفات په میدان کې د سورلی نه رارتو شو جو بس وفات شو نبی علیہ السلام چې ورته داسې وکتله وی بیرو پاڼې راوړئ په اوبو کې واچوئ خوټ وله ورکئ بیا پکې دله غسل ورکئ اوس پکې موږ څه صابون او شیمپو استعمالوو چې مړي له غسل ورکړي هغې وخت کې به د بیرې پاڼې اوبو ته واچولې هغې له به یې خوټ ورکړو صفایي به یې راوست وی د بیرو پاڼې راوړئ او اوبو ته یې واچوئ او دله پکې غسل ورکړئ او یو دوو کپړو کې ولا کپن ورکې نور ته غلی شي وی دی به د قیامت په ورځ چې ودرېږي دی به تلبیه وي او په میدان محشر کې به ولاړي دی به وایي چې لبیک اللهم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک وی دی به تلبیه وي او د الله په دربار کې به ولاړي د تلبیه په حالت کې به ودرېږي او د خولې نه به یې تلبیه وځي د عرفات په میدان کې تېنه سا وخته بختور خلک زمونږ استاذ ډاکټر شیر علي شاه صاحب رحمت الله علیه اوس چې وفات شوی دی اکوړي مدرسه کې چې استاذ ما ته اورېدل وی د حج ایامو مونږ ته خپل استاذ خبره کوله وی حج ایامو د مدینو یونیورسټۍ کې ډېره موده استاذ پاتې شوی وی د حج په ایامو کې مونږ لاړلو یو سپینګیری عالم و مشر وی ډېرې جړل مونږ ورسره میلو شو مونږ ورته چې ولې جاړې وی چې ډېر کمزوري حالت کې حج له راغلی یم نن مې دعا وکړله چې ربه زه خو بیا حج له نشم راتلی دې حالت کې راغلی یم ربه خو زما دا حج دې قبول کړی نو ربه ما ته یوه علامه وښیي ما ته یوه نښه وښیي زما د حج مونږ چې هلته لاړ شو نو د دین نه یو وزګار دومره تسبیح والی دومره ټوپی والی دومره پریرې والی هغه ځای نه رابطې کو په دې فکر کې پراته یو تصویرانو باسو چې تصویر درغی که نه هو نن مې حرم شریف کې مونځ کوم د کعبې خوا ته ولاړو دې چل نه یو وزګار وی چې رب ته مې وی چې ربه که زما حج دې قبول کړی ربه ما ته یوه نښه وښیي وی چې دا دعا مې وکړله دا جړا ځکه ډېره راځي وی چې داسې مې بره وکتل د اسمان تاسو روایاتو کې اورېدلي که نه په کعبه رحمتونه راورېږي که نه 24 ګنټې ښه د رحمت باران راوړي وی چې داسې مې په بره وکتله وی په خپلو سترګو مې ولیدل چې داسې د انوارات راورېدل وی الحمدلله ما نن د خپل حج د قبولیت علامه لیدلې ده ځکه جاړم زما الله حج قبول کړی دی زما حاضري الله قبوله کړې چې هلته لاړ شئ دا فکر کوئ خدایه حاضري مې قبوله کړي خدایه حاضري مې قبوله کړي خدایه حج مې قبول کړي چې ته وایې لبیک او برې نه جواب راشي چې لا لبیک وسعدیک ستا حاضري نه ده قبوله ستا حاضري نه ده قبول هسې به لګیئ د دواړو جهادو سردار فرمایي من حج لله چا چې حج د بیت الله وکړو فلم یرفس ولم یفسق د پکې جنگ جګړې م ونه کړلې کنځلې م ونه کړل بیبي ورسره وه هغې سره یې هم بستري م ونه کړله نږدې نه شو دې امورو نه به ځان ساتي رجع کیوم ولدته امه وی دی داسې روپس شي د حج نه پس لکه دی چې نن د موره پیدا شو داسې صفا را روان داسې الله د ګناهونو نه پاک کړي حاجي سړی چې د حج نه روپس شي داسې د ګناه نه پاک را روان داسې د ګناه نه پاک را روان او نبی علیہ السلام دعا کړې ده وی اللهم اغفر للحاج ولمن استغفر له الحاج ربا حاجی صاحب ته بخنه وکړه ربا حاجی صاحب معاف کړي او ربا حاجی صاحب چې د چا د پاره د مغفرت دعا کوي د هغې ګناهونه معاف کړي نو چې کله د حاجي نه دعا الی که نه نو دا ټیک خبره ده مونږ ورته ما ته دعا وکړه نو ټیک د حاجي صاحب وایي الله دې هلته بوځه دا دعا کوي ډېره دا په خپل ځای ده خو حاجي صاحب ته وایه چې کله حاجي صاحب ووینې ملاقات ورسره وکړي حاجي صاحب ما ته د مغفرت دعا وکړه چې الله زما ګناهونه معاف کړي ځکه نبی علیہ السلام دعا کړې ده الله حاجي صاحب هم معاف کړي او حاجي صاحب چې د چا د پاره د مغفرت دعا کوي الله غم معاف کړي دا غم معاف کړي دا په نص سره ثابته ده چې کله حاجي له لاړ شوی حاجي صاحب ما ته دا دعا کوه ما ته دا دعا کوه حاجي صاحب چې الله زما ګناهونه معاف کړي
نو حاجی صاحب ته وایي داسې دعا کوه یا الله زمام ګناهونه معاف کړي، الله د دیم ګناهونه معاف کړي. د حاجی دعا الله قبلی دی، د ګناه نه داسې پاک روپس کېږي لکه دی چې نن د موره پیدا شو. صحابي راغی نبی علیه السلام ته وی غوره عمل راته وښیه. نبی علیه السلام ورته الایمان بالله، د الله په ذات ایمان لرل. وی ثم ذا، بیا مازا، د دې نه پسو نبی علیہ السلام ورته وی جهاد فی سبیل الله، د الله په لار کې جهاد کا. وی دې نه پس وی حج مبرور، چې الله دې حج مقبول نصیب کړي. حج مبرور دا لوی نعمت ته د الله د طرف نه. مالدارانو وی مالدارانو ځان سره ولیکئ، ډیر شي خلق دی حج په فرض دی، حج په فرض دی او نه کوي. نبی علیہ السلام وی چې حج په فرض او مړ شو، کدی یهودی مری او که نصرانی مری، د سره مې په سکار نشته. دا درته چشمدید واوي د خپلو لیدلو کتلو چې مې لیدلی دي او مې کتلی دي او بینک بیلنس یې راته معلومو او وفات شوي دي او حج په ذمه باندې وړی دی. څه جواب به نن الله له ورکړي، څه جواب به الله له ورکړي چې حج په فرض وي او سړی مقبول ما حج فرض حج دی په ذمه ووس. کتبت الله تپوس کوي کنه چې د اسلام ارکان خو پنځو، کلمه دې ویلې وه، مونځ دې کړی، روژه دې نیولې وه، زکات دې ورکړی، خو ستا په ذمه باندې حج پاتې شوی او دا داسې فرض و لکه پتا چې د ماسپښین مونځ فرض و. ما له اوس جواب را څه جواب به کته ورکو. نو الله دې په چا باندې چې فرض دی الله دې ورله زر تر زره توفیق د تلو ورکړي. نبی علیه السلام فرمایي څوک چې اراده د حج لري فلیتعجل، هدې تادي کوي. تادي په حج کې به لم لیټ نه کوي، ښه تادي کوه تادي کوه. د چا چې داخلي شوي دی الله دې قبول کړي، او چاته چې پکې څه پریشانۍ دي خدایا هغه پریشانۍ یې ختمې کړي. خدایا ډېر په شوق تاله در روان دي، خدایا حاضري قبوله کړي. او یا الله مونږ باندې داسې یو کال راولې خدایا چې مونږ ټول حج له لاړ شو. خدایا کو غریبانان یو خدایا خوړه کې شوق د حج دی. خدایا ډېر لکه ارمان لرو ربه تا له روغې له درځو ربه، خو وس هم نشته دی، طاقت هم نشته دی. الله مونږ ټول غریبانان اسې حج له قبول که. خدایا دا غریبانان به عمر برله دې مالدارانو ته ګوري خدایا او صرف سلامونه به ورسره کوي، صرف رخصتونه به ترې دا مالداران لي. خدایا د دوی زړه خفه دی ربه، مونږ ټول غریبانان خدایا حج له قبول که. خدایا د غیب او د خزانو نه د مونږ د ټولو بندوبست وکړه. الله تر ربې الله تا چې وغوښتله دې کې نه د پیسو ضرورت شته، هېڅ هم نشته. الله مونږ ټول قبول کړي. الله چې کوم تللی دي د ټولو حاضري قبوله کړي، حج مقبول مبرور نصیب کړي. کریم الله زمونږ د ټولو نصیب کړي. اللهم صل علی سید